خو ډیر به شرم شوه ته خو مخ کې داسې نه وي او تا ته خپته ده چې زه ستا سره دلته کې وړوکی را لوی شوم ته دومره سترګې پټې تیر شوې میاشت کې ما ستا دپاره میخه خرڅه کړه ته ما څه کې د هر څه نه مې خلاصې ته څه وې چې دې میاشت کې زه ستا دپاره کور خرڅ کړم تا له بیخي شرم نه درځي خلاصه بېشرمه بېشرمه زه نه بېشرمه تی چې د خپل حق تپوس نه شي کولی ستا مشران تکړه او د خپل حق تپوس پای کوو ته به اوسدلی یې بابلو چې له احتجاجو ته تلی وې ته خو په کور کې ناست وې تاوې زما پته پکې نه لګي بس چغې مه وه ډېر سپین سترګې شوې نېغ نېغ جوابونه راکې خو پته نه لګي چې ستا دا شاټونه به زه د کمې پورې برداشت کومه دغه ځای کې د سپي په شانې ودرېږه زه درنه لاړم او ومن خطلی سو پیری ته ما پوه کړی چې د سریانو د بجلی دا شوزونه منډه کوه پریمیدا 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 یا سړیا ته په سترګو ګورو نه ته ګورې نه چې دا ایزایدا دا چې د کټ په دې سر کې پروت دی دا خو زه دې غرمو ته ګرمه کما او بیا راشم ایسری پیو کما ما ته پته ده چې بجلی ګرانه شوې ده و به خطلی سوچ خو دې په بوټ کې نه دی ورکړ خو دې ایسری ته دې خیال نه دی نېغ نېغ دې بوټ ته ګوري دې بوټ نه کرن راکاږي او نږدې وته مک ده هی یې سړی خدای چې په وخت خبر کړم بیا به د شپې سری کوم دادا واشروم ته ځم لاړ شم په خېړې مې درد دی ګوره بچیا لږه گزاره کوي کنه بچیا ته واشروم ته لاړ شي بیا په ګینټو ګینټو په ګیناسې کنه او له پاسه تا ته بلب چالو نو دا خو زما د غر کېدو نصیب راغلی بچیا دومره خرچو ته څه ضرورت دی دادا په بلب باندې زه خرچه راځي هغه کې خو یو برف لګېدل دادا و خدای دې بیخ و نه باسه ته د بلب خبرې کې ابله ورځ دې په کوټه باندې کوترو لا هغه کریر زورن کړی و هغه وابډا والله غلي و هغې په ما پسې ایسي لیکلی و چې ته ایسي استعمالی او که په واشروم کې دغه بلب ولیدو نو د بلب په ځای د پسې منګې لیکي منګې او د منګې د زوره خبرې هله یه سړی غر که شومه تا دا وابډا والله وسته ول نو چې تا ورته د منډو دا اولډرې خولې وې چې د دې نه موږ بلپونه ویستې دي چې د بجلۍ دا بیل نه پسې کم راځي یې سړی تا پورته دا واشنګ مشین او فریج خولې و په فریج کې موږ د اوړو کمپل ایږدو او په واشنګ مشین کې موږ د اوړو پیزار ږدو دا خو موږ نه استعمالو دا څه زه قصه ډېر د ږدو ده زه موږ د قصه ډېر پر لوشي ده وره بچی ډېرې مه په لنډو کوه دا واخله بلپو او د دوه منټو نه زیات په دې واشروم کې وانړې پوه شوې ته دومره رزیل سړی چې دلته کې د پسې زه بیا لېم واړومه نو ته ولګې د موبایل لایټ ولګې دا ولې د موبایل د بجلی سره سره دادا د موبایل د بجلی سره سوې مده دې سرکوزي ته ګوره ستا د موبایل لسنه ډکېږي دا د بجلی نه د بجلی دا زور چرته ځي دا میټر لا چې میټر لزی او میټر بیا د چانه زور وباسي زمونه ستا نه نه خدای دې غوار که زمانه وباسي دادا نه دادا نه دادا پیسې دې په لنډو د زه شابه ټیم به ډېر نه اړې هلې یې یو پله فومنګلم راکا کنه وای یجی نه هغه خو نادان دی قمقل گزاره نشی کوله تام په ما پسې جو بس لیتکې ورته کړه دې پوه شو ته گزاره کو ته له بلف نشم در کوله او ته په تیاره کې لاړ شه بجلی غرق تی کړو پوه شو تیاره دې کړه که پوه شې څه بدون اسکی بچے بل بل روان دے اڑیانے گمو دا خو سنجن توری گی بل روان دے بل بڑکے بلو دا سے بے غم نہ سے بل بیا روان دے کچالان بند نخلاص کم کچالانو لک صبر کا پتہ بدی و لگی هلی یه سړی د تور بیلې د ډېر په سر کې خوله دې وازه کړل خوله دې بنده که مچان نور ته لاړ شي یا خزه دا سره تخکاری چې چکرې شومه کله د یو دیوال نه آواز راځي او کله د بل دیوال نه راځي او دغه یو خبره کوي چې بل لاغه او بل تې شو او دا به څه کوو دا سره تخکاری چې لیونه شوم کسا یه سړیا د بجلی دې بلونو دا ټول خلک لیونه کړلی اوس په مانځه ولاړو ما نو پنځه شپږ میټرې مې پکې ولاړې بیا مې دوا کوله ټول مې بجلی یاد ولا دا که یو والله یا خزی هغه ټوته دې په دغه پسې لېږله په بجلی پسې نه رښتیا په دې مړه سبت آریان شوی رانیر شو په وړو پسې دې لېږله ټوتو که نه یې سړیا هلې مې یو بورې شتې ورکړې ما یې بوستې جدا راوړه اوړه جدا راوړه ولې چې وړم ګران شوي دي یا خزی په یو کې دې راله بل ګزار راکو خزی دا غمونه را ته مه یادوه که نه دلته کې به درته مړ یم ته دا ګلاس ونیسه او زه به په دې
بجلی پسې لاړ شم نرشه یو دوه رکعت مونږ به وکړم مانځنه دل لاړم ښه زه ورشه زه یې شړی ځوانه وا کمینه لاس ورنه وړي بالله هسې دې مودس جوړ دی اول د الله پاک نه دوا وغواړه چې دا بل زمونږ د خیر راغلی اله لاس وت کا یا الله چې زمونږ دا میټر تیر شوی او په دې بل کې دا لیکلي چې الټه ستاسو 3000 روپۍ کېږي راشئ دا ویسئ نو ډېر ښکلی کار به یې کړی یا الله چې دومره بل راغلی چې دا ټمپریچر یې زه برداشت کولی شم یا الله خیر پکې وای دادا بله پله زما کار وشو بچی ستا کار وشو خو د بله پلار دې راغلی هغه دی دوا کوه چې خیر پکې وشي سړي الله دې خیر راپېښ کړي دا ملنامه والا چې څو جړقې ورکړلی اجازت ته ستا د کولاو کوي کولاو کوه د بجلۍ د بل کولاو کوه ما خو به تا ته وی کنه چې بچی ګزاره کوه ستا د کارونو نتیجه دغه دی راغلی الله دې پکې خیر واچوي خواخ به دې شم بچی پوره 3 لاکه یم 3 لاکه ممی سوچ گیا ممی سوچ گیا دادا میری ممی سوچ گیا شابا هلی یہ سڑی شکر دے چھ بچوی یہ سڑی وسنگے خی دادا خی خیر پتندر مسڑوا خورشے اگر میٹر چیک کے چھ سو یونٹی واڑولے